نامنهاد مولیان نامنهاد براینا مولیان نور دا حدیث نری دا حدیث نری نوئی اچھا اس ماقام دا مسلم شریف تاستو دا مسلم شریف دا حدیث دے کہ دا ذکر مجلس بارا کی فضیلت بیان دا ذکر مجلس سے تو سو کسان راغندی کی کرا جدی راغندی کی نچر خبران یا وہ جماعت کی راغندی یا وہ مدرسہ کی ذکر کی یا وہ مقبل اجروں بیٹا کی کینی یا وہ مقبل پور کی کینی ٹیم بولٹا کی نا خام کا ٹیم بولٹا کی خانہ بسا ٹیم راہوں گے تو ٹیم بولٹا یا زیب بولے مختص کی ندی دنیا میں لگ پائے مجلس چاہتا ہے کہ بابا کی بوبو سمندر پر سمندر پویخ کی ایسا میان بولی دی پر سمندر کی وجہ انسانان دی انہا مرغی دی پراوا بوال بوزی اوپر دین کو بس مجلس گوری زیبا چاکی سے کچھ بچی وادی دیگون نزال نزے فراق نزال نزے ناست نزال نزے یو مولا پتودا رانا لدینا کم بیدتو نشورو دینا روا او بلتا سے دیگون پاکھا کیوں کدے کسو موسو دیوار کے خلق بلا سب نوئی دا فکی متولا گا دا چے کیٹا خمارش کار چاپے باغی تاریخ دی کی دا کم کی تاریخ جتے روادہ قانون بانے تاریخ نہیں دا بیدت در نکاح جتے مولا دا بولے واضح آدھا نکاح کے بعد بانے میں نکاح کرنا دا بیدت در تا دا بس خاص نہ کرنا اور شی کی خاص او خاص دے اجتماع جکے دینی او خلق را ہوندے تعلیم کی چکران کے وقت راتے دا دو روزے با اجتماعی دا بیدت در دا خطو لرس بیدت دی ما تو بلدے تصادر کر لوزو بس اسلام کو خطا لہذا دا گڑے وڑی سو کوئی میرا بانی امیال ہوتا ہے فلو لباب پر اور دا مسلمانان کا اللہ کا ذکر عدد کے ذکر مجلس ہر ملی سے اپنا مقادر جب جماعت کے ذکر کے بہت کرنے آنا چیزا ضرور نے ضرور دا کو وزن کی مجلس ہر یو بل دا کو وزن کیا دا کو وزن کیا دا گاونی گاونی دا دا رور تا دا رشتہ دار تا دا بسنگ خدمی دا غریب مادار کا دا مادار غریب دا بغض و کینی میں رجوع دا ضرور پس سکتا ہے دا اللہ پس ذکر پس سکتا کی اور دا اللہ ذکر شکر جمعت تو گئی نظرب زن پسنگ سکتا کی طریقہ رہا ہوتا ہے اللہ پاک ذکر مجلس چسو کئی دقا نیوندہ انعامات والا اللہ پاک حقیدہ کم حدیث بھی ذکر شو اور دا طول نخط ہے پشارے خبردار زمستہ خرصر کمزور مسلمانان بدقل و گناہگار دکارا چه مدت اللہ پاک یادو ازمک آبادی لستک سرا یوزیشو شندیرش کا سرا یوزیشو اور رب الجلال داگی وقت آسمانوں کے پرشتوں پر مجلس نظام مستعان ملائی فَذْكُرُونِي أَذْكُرْ دا داگی تفسیر دا حدیث دا داگی آیت تفسیر تفسیر القرآن بالحدیث نبی آخر دلتا موت اللہ یادو اللہ جل جلالہ دخبر شان لائے دا پرشتوں پا مجلس کی موت آئے دا بڑا خبر ہے اسی نتاف لکھا پوچھو مثال لکھا دا اللہ پاک سر مثال نورکو تاثر ذہن کوئیو لکھا پارا چنن دا شعبہ شریف پہ یہ خسارے دے دی جدید سردہ رکھا شعبہ دا چه بیگا دا خبر راشی چلے کن دا بیگا دا شبیو چهره سنگی خیل جوڑی بچی دی خیل اول بیدر بسی بائی خوشحالا بے کہ خبر دے خوشحالے گے بے کہ خبر گئے گے اپا بچی دا رنگی رہتا پکپرو کی وجہ سے کہ اور دا مرد پورے بنایا ہے جماعت وزیر اعظم پاکستان رنگ پر اور زمان نوی ماتا پورا بس کسی بھی پیجی بدی 25 کروڑ عوام ہوئی شہباز شریف سے شہر اور دا شہباز شریف بادشاہی سے شہر دا رب الجلال دا بادشاہ ہے دا بادشاہان دا بادشاہ دا رب العالمین اور فرشتوں پر مجلس ادھر قبول قدرہ چاپیر سی کابینہ وڑلوان وینے وشکر در یہ قوم یو وزیر دا کروڑن روپو پگاڑوں کی گرزیوں دا کروڑن روپو تیل اور دا بجلیہ کی مفت استعمال ہے جو کہ دا پوچھتا سا اور خیر وارو منچار وارو
بس هر پاس دو میاشتې پاس ایوب نه کار ده په قوم لګي په خپل وایا شوی لګي څوک تاسو کولی شي ردی وزیر اعظم د زمونږ د ظالمانو حکمرانانو نه غلا او ظالمان چاپیرني دا پرې دا خلک په دې باندې څومره خوشاله طالب دې کې پورته راشي ټول کلی کې بیا مشوره کړي تصویرونه مو سره واسي په دیوالونو په ډېر وجرو کې لګېدلي د غلو سره تصویرونه فخر کوي چې دا د منسټر صاحب تصویر دا پرانجي صاحب تصویر دا ډیګري صاحب تصویر صاحبان راغلي په غلو په ظالمانو قاتلانو مو فخر کوي د دې یادول بس یادوي مذهب هغه مذهب مسلمان مؤمنه چې موږ تعالی د خپل رب جلال یاد غیرتی بادشاہ یاد خپل رب یاد رب چې پالون کې دې زمون پرورش کول کې دې زمون مالک او خالق او رازق دې زمون استاد هغه د په خړه خور ځمکه یاد کی او الته الله جل جلاله د فرشتو په مجلس کې تاو ما یاد دې نه بل هغه خوشاله خبر شته نشته باندې لګي دا فضیلت پتا ست کله ملایي چې د الله پاک ذکر کا په مجلس کې چې تخته نه د جمعې موږ په ذکر کې ټول تخته ګرځي نه راځي سم تاریخ پینځه منټه نشته دا زما ګونه ما دا چا بدبختی او خوشبختی نه زما زه خلاص تاسو لاس کې نه بشیر کې نه سړي پندوس کې زه خلاص زه خلاص تخته میدان تاسو ولې زه یو تاسو ګڼم چې زه میدان نه پرې تاسو ولې میدان بیا د توجره کې ذکر کیږي مجلس آئے کې نه بل کور کې ذکر کوي غډو کې والا به ذکر کوي بچی راو نوا بیوی ځا سره کې نو کور استاد ذکر رسول برکتونه دې کور کې د ذکر د خاطر راځي او به کورې چینجز وکړي د ذکر مجلس کور کې جوړ کا خپل ریټر کوي کور کې زنانه او الکات مشمان سره کې نو تو ګورې دا پرشتي تاسو کور کې روزانه ملمنې کیږي کله دا پرشتي واسطه کور ته راځي دا وزره په تاسو د پاسه ستا په بچو ستا په نوسو ستا په بیبي ستا په پلار مور په دې باندې بلا فرشتي وزره نسکینه بدل باندې نازلې وي اطمینان قلبي بدل د کوي رب جلال نو نو مطمئني او داخلي نو د نور خاطر شي حضور کې کاش مسلمان ذکر